السلام علیکم. اپیلیپسي نن به د اپیلیپسي باره کې ډیټیل سره خبرې کوو. یکدم جټکه راشي، مریض بېهوشه شي، سجل پې وشي، لاسونه خپې کار نه کوي، انولنټري مومنټ شروع شي، دې کنډیشن ته موږ وایو اپیلیپسي. تاسو پته لرئ چې زموږ باډي چې کوم ټول کوم ارګن دي دا کنټرول کوي یا برین یعنې دماغ. دماغ مو سره دا کنټرول سنټر دی، دا ټول وجود د غون باډي کنټرول سنټر مو سره برین دی. څو شي چې کله د دماغونه یو الکتریکل سیګنل راشي، کوم خوا راشي، لاسونو ته راشي، خپو ته راشي چې یاره دماغ چې دا کار وکړه، دا کار مه کوه، اخوا ورشه، دې خوا مه ځه. نو دغه امپلس ته موږ وایو، دغه سیګنل ته موږ وایو امپلس. او دغه سیګنل چې راځي دا په هوا نه راځي، دا په تارونو کې راځي. څنګه چې بجلي موږ فرق کړې په تارونو کې، دا هغه تارونه ته موږ وایو نیورونز ورته وایو. او دغه سیستم ته موږ وایو نروس سیستم یعنې اعصابي نظام. دا کنټرول کوي څوک؟ د اعصابي نظام یعنې نروس سیستم مو سره کنټرول کوي څوک؟ دا مو سره کنټرول کوي یا برین یعنې دماغ، او سپاینل کارډ یعنې د ملا چې کوم تیر دی یا د ملا چې کوم مو سره کالم دی، سپاینل کارډ دی، دا مو سره کنټرول کوي یا برین او سپاینل کارډ. او د دواړو ته په شریکه موږ وایو سی ان اس یعنې سنټرل نروس سیستم. کله چې زموږ دماغ کې یو سیګنل راشي، یو الکتریکل امپلس راشي، دغه الکتریکل امپلس راشي لاسونو ته او خپو ته راشي چې یاره دا کار وکړه، دا کار مه کوه، اخوا ورشه، اخوا مه ځه. دا مو سره نارمل سیستم کې، نارمل روټین کې دا کار کیږي. کله چې په دې کې ډسټربنس راشي، امبیلنس راشي، هغه پیټرن ګډوډ شي، دا کنډیشن ته موږ وایو اپیلیپسي ورته وایو، یعنې مرګي ورته وایو، د مرګي بیمار ورته وایو، یعنې د مرګي جټکه ورته وایو. اچانک په څه شي؟ اچانک په انسان راپریوځي، بېهوشه به شي، لاسونه خپې به خوځېږي، به سټپنس اف مسل به راشي، لاسونه به ونښلي، خپې به ونښلي، په خوله به ځګونه راشي، چکونه به لګوي. دغې کنډیشن ته موږ وایو اپیلیپسي ورته وایو. اپیلیپسي چې کوم وجوهات دي، کازز دي، د دې څه خاص کازز معلوم نه دي. مطلب ډاکټر څه کوي، یا د مختلف مریضانو نه، د مختلف پیشنټ نه مختلف کازز څه کوي، یا هغه یو ځای کړي دي، موږ ته راکړي دي. د اپیلیپسي موږ سره کازز څه دي؟ کازز کې موږ سره ټول نه چې کوم فرست نمبر دی هغه دی برین ټیومر، یعنې د دماغ رسولې. دماغ رسولې باندې څه کېږي چې دا دماغ کې رسولې وي، نو دا د اپیلیپسي د مرګي راتلو چانسز ډېر زیات دي. برین انجري، یعنې یو انسان دی په سر باندې درز وخوړو، راپرېوتو، یو الکټریک بایک باندې روان و او روډ باندې اکسیډنټ وکړو، په سر باندې راپرېوتو، برین انجري شوه. نو دې څه به څه کېږي، دې ته به د اپیلیپسي راتلو چانس ډېر زیات دي. او دا مو سره د وجوهات هم کېدای شي برین انجري. دې نه علاوه انفیکشیس ډیزیز، انفیکشن ډیزیز څه مطلب دی؟ هغه بیماری کوم چې د اپیلیپسي کاز کوي نه، په دې د انفیکشن په وجه باندې اپیلیپسي کاز کیږي. لکه فار ایگزامپل ایچ آی وي ایډز، ایچ آی وي ایډز دا یو داسې بیماری ده چې په خپله اپیلیپسي نه کاز کیږي، خو دې په وجه باندې د دې په وجوهات باندې څه کیږي، دغه اپیلیپسي کاز شي. د ټول نه چې کومه مین کاز یا هم سره دی جینیټکس. بل امپورټنٹ کاز دی جینیټکس، یعنې موروثي بیماری، یعنې د چا چې په آبا او اجداد کې، په پلارونو نیکونو کې دا بیماری وي، نو په جینز کې هغه بیماری ترانسفر شي، دا آبا او اجداد نه بچو ته راشي. دا ټول نه مین کاز دی موږ سره د اپیلیپسي د مرګي د بیماری. اوس موږ راشو څه ته به راشو؟ موږ راشو ساین سمټم ته به راشو، یعنې علامات ته به راشو چې موږ ته به څنګه پته لګي چې انسان ته اپیلیپسي وشي، نو څه علامات وي، کمې کمې نښې وي. ساین سمټم کې به ټول نه فرست نمبر کوم ساین سمټم دی، هغه به موږ سره وي انکنټرول مومنټ، uncontrolled movement of arm and legs. یعنې لاسونو او خپې چې کوم دي په کنټرول کې به نه وي، د ده کنټرول نه به دا بهر وي، دا به څه، دا به انکنټرول شي، دا به انولنټري شي، د ده د اختیار نه به دا بهر شي. دې نه علاوه سډن فال به یا دې اچانک راپرېوځي، دا هم یو علامات دی موږ سره. سډن فال، اچانک به دې راپرېوځي، دا دوره، دا جټکه د باندې اچانک راشي. د سډن فال نه علاوه چې کوم دی دا لاس اف کانشیسنس،
لاس اف کانشیسنس نه چې کوم دیم سره بل لذي چینج ان بیهیویر بیهیویر کې به چینج راشي د دې کوم اخلاق دي د کوم د خبرو کولو او تور طریقې دي په کې بس راشي په کې تبدیلی راشي دا ټول چې مین ریزن دی دا هم دی انزایټي دا ډیپریشن هم دی یعنی دی با د شکار هم وي موږ سره چې کوم جټکا راځي کوم سیزر راځي دا موږ سره بیا په دوه قسمه دي جټکا چې کوم دا عموما موږ سره راځي دا په دوه قسمه ده یو ته موږ وایو فوکل او بل ته موږ وایو جنرالایز سیزر فرست نمبر ته موږ وایو فوکل سیزر او فوکل سیزر یعنی جټکا دا هغه قسم جټکا چې کوم به د دماغ یو پارت چې کوم سپیسیفیک پارت وسیږي دا متاثر کیږي دا به افیکټ کیږي دا موږ وایو فوکل سیزر دا به افیکټ کیږي سپیسیفیک پارت لکه فار ایگزامپل دماغ کې یو پارت دی او ځل چې هغه ستاسو د لاس کنټرول کې یا ستاسو د ګوتې سکی یا دا کنټرول کې یو کله دا متاثر شي نو کوم جټکا راځي دا صرف په لاس راځي یا صرف په ګوتو راځي دا بس کې دا متاثر شي نور باډي بسې دا برابر وي یا دین علاوه دماغ چې کوم پارت دی دا کنټرول کې د سترګې او کله دا جټکا راشي نو د سترګې وسیله دا انولنټری موومنت شروع کی دا بروزي یا بداسي شي دا باغام پیټرن کې به ډیسټربنس راشي ګډوډوالي به راشي دا یو پارت سپیسیفیک پارت وسیله دا کنټرول کی هغه جټکا په سپیسیفیک پارت راځي دا جنرالایز کوم دا مو سره سره دا مو سره سیکنډ پارت دی د سیزر دغه بس کې په دې کې به هول برین افیکټ دیکھیے ټول دماغ متاثر شي ټول دماغ متاثر شي نو په باډي کې بس کې مختلف قسمه سچويشن برازي مختلف قسمه کنډیشن برازي لکه فار ایگزامپل سټیپنس اف مسل برازي تمګه ټونیک جنرالایز وایو ادینه علاوه اټونیک برازي مطلب لاس اف مسل بکیږي کلونیک بکیږي مایکلونیک بکیږي نه د باډي مختلف کمپارټس دي جنرالایز سیزر موږ سره هغه قسم سیزر کوم کې با هول برین افیکټ کیږي با غون دماغ متاثر کیږي چې هول برین افیکټ شي چې ټول دماغ متاثر شي نو باډي کوم مختلف ارګن دي ناجی کوم موومنت دا بس شي دا به هم ډیسټرب شي د ریفیټن مګړ ډور شي هدا کې موږ سره راځي سټیپنس اف مسل راځي یعنی ټونیک دی بل اټونیک دی اپوزیټ دی لاس اف مسل دی دین علاوه کلونیک دی مایکلونیک دی یعنی انسان با کوم ارګن دی کوم باډي د موږ کوم ارمز دي لیګز دي دا وسیله د سټیپس شي یا بل کنډیشن کې ودا شي دا به خپل کوم فنکشن دا به لاس کې یعنی انسان بودري دي نشي دی به لاس پچ کوم یا فنکشن نشي کولی کوم د پاره شي دی سپیسیفیک یا ریسپانسیبل دي دین علاوه ډېر خلک دي جبه باندې چکونه لګي یا سترګې راوتی یا خپل باندې زګون راشي لاسونه خپې کوم دي داسې شي دا راغون شي لاسونه موټي شي دا کلک شي اونهلي کولاویږي نه دا موږ سره کوم سیزر دي دا موږ سره دي جنرالایز سیزر دي جنرالایز سیزر نه فرست کوم دي دا موږ د ټریټمنټ په وایو د علاج په وایو چې ټریټمنټ یو دي سکی او ټریټمنټ وسنګ کیږي څه کټکوي نه دا بورډ په ټریټمنټ چې کوم دي نو د دې ټریټمنټ لپاره ډاکټر سکی یا ټریټمنټ کې ورکی یا انټي الیپټک ډرګز ورکی یعنی د مرګي چې کوم انټي الیپټک ډرګز دي د دې کوم اپوزیټ ادویاتي دوايانې دي ډاکټر هغه کی سجست کوي یا دین علاوه کوچري اپیلیپسي سیا دا سیویر کیس کې وي یا برین یو فاټ ډیمیج کړي نو بیا بس کیږي بیا به برین سرجری کیږي بیا بس کیږي بیا به برین سرجری کیږي دین علاوه ایڈوانس میتھڈ دی دا دی ډیپ برین نرو سټیمولیشن deep brain narrow stimulation دا یو ایڈوانس ټیکنیک دی ایڈوانس طریقه ده په دې باندې اوس هم ریسرچ کار سٹارټ دی پر اربن فیوچر کې داسې شي دا لانچ دا سیستم لانچ دی کې سو شي په دې کې الکتروډز چې کوم دي دا سو کې دا په برین کې انسټال کی او جنریټر چې کوم دي دا په چیسټ کې انسټال کی نو کله چې دا افیلیکټ دا اپیلیپسي کنډیشن ناشي نه دا ډیسټربنس راشي دا الکتریکل ډیسچارج شي
دای کې پیټرن کې ګډوډوالی راشي دغه ډیسټرب شي نو څه شي دغه جنریټر چې کوم دی امپلس وډي کې الکتروډز تا الکتروډ سو کې الکتروډ چې کوم دی کله چې دغه نرو ډیسټربنس راشي دغه څه دی نرو ډیسټربنس کمول کې مین کردار ادا کوي مین کوشش کوي دغه جټکې بار بار بیا ناراضي دا یو ایڈوانس ټیکنیک دی کوم چې دی ډیپ برین نرو سټیمولیشن یعنی دا جټکې چې ناراضي دا څه کی حد تر وسه کوشش کوي دا کم شي هغه الکتریکل ډیسچارج سره هغه ډیسټربنس هغه پیټرن سي ګډوډ شي هغه ټیک یا برابر کی موږ سره پریونشن یعنی احتیاط احتیاطي تدابیر یعنی موږ باندې اپیلیپسي نه د مرګي نه ځان څنګه بچ کو یا یو کس ته دا بیماری شوی د نوغه بچ کی یا فیوچر کې ځان څنګه بچ کی یا دا چې کلام یو انسان باندې دا بیماری راځي نو هغه کنډیشن یعنی هغه ټایم هغه ځای یا هغه سچويشن ما نوٹ کی یعنی دا بیماری به یا راځي د حقان پوجا یا برازي دا غصې پوجا یا برازي د خوراکونو بو کی یا کوم نه هایټ ته خطر یا کوم نه داسې کنډیشن باندې دا سچويشن باندې د داسې کنډیشن کې چې دا جټکا تراشي نو کله چې هغه پام بالکل لا کنډیشن نه بهر اوسین بیا وسکی دا نه ځان بچ کی یا دا نه وسکی یا دا نه فرهیس کی نو څه کیږي دا بیماری نه ودی ځان بچ کی او کوچره دا بیماری په یو کس باندې راشي نو کول څه پکار دي نو کول بیا دا پکار دي چې د بام سیفټي ورکول پکار دي د غزن او چټول پکار دي کوچر د سره لاس کې سی وی نو د ورکول پکار دي په سايد باندې سمجول پکار دي او سره سلام د باډي څور نه دي ورکول پکار دي هلک شم دي اټیم کې بور کوي یا کوم دي څور کی مختلف قسمه تاسو اوریدلی میتس پتا تاسو اوریدلی یا چې هلک سو یا سروالي ګنده کپڑا راوالي یا جرابې راوالي یا پول سونی سي دا نه پکار بلکې 7 to 10 منټس کې با یا ات لیست کم سے کم 5 منټ ور ودی بخپل په ووش کراش بخپل ودی سیټ شي دا چې کوم نسري اټس آل اباوت اپیلیپسي او د کوم ټریټمنټ زم دام نه پرګاوي